ایسے چرکوٹے ہم کاٹا کا نہیں ہو یہ کا نہیں بدماشان خان کی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو زم تاسو رو عمران ترین دنن ویډیو زمونږ ډیر زیات افسوس دفاره ده او ډیر د افسوس مقام نه ملګرو دا ځوان دی به هم مور فلار په خوشحالی باندې را لګلې وی چې دی به یو تعلیمی غټه ادارې ته لاړ شي الته به سبق وای خو کاش الته یو داسې ځوانان دي چې مونږ به ځان باندې تعلیم یافته نوم نه پوری کوو د څه قسم رویه کوي د سره دی به کار د نوې او د لمونږ یو ډاډ ورکړی وی د مونږ میلمستیا کړی وی هغه خو مونږ په مخ باندې هغه له سپېړې ورکوو داسې نه و په کار د سره داسې د سره چردم نه و په کار دا یو غریب دی دا ویډیو که د خور کتلی وي دا ویډیو که د مور کتلی وي په ده باندې به هغوی باندې به سره تېر شوی وي او دومره او بیا ویډیو جوړی او بیا په مخ باندې ګزارونه سپېړې ورکول ملګرو زما ویډیو نن ډیر زیات لکه دا ویډیو ما وکته زه ډیر زیات خفه شوم زما د پاکستان چې کومې ادارې ټول ته زما دا خواست دی چې په کالجونو کې دا قسمه بېوقوفتیا بند شي دا په دې کې کوم دا کنجرتوب دا کوم بې حیايي دا کوم یو ظلم او دا کوم یو فرټه بازی روانه ده دا دې بالکل مکمل بند شي فولنگ بالکل ٹک تک ہے خلق ہو اگر داں سے نہ کچ پاگے کی وہ حل کی گیا آگے کہ اگر فیزار ہر غار تا غزتو لے کی گیا اگر تل اگر سقا جورا بھی پخلے کی ورگڑے کی گی اگر کم یو داں سے غلط کارو کو بس خو کالج تر آگے داخلے ہو آگر ستا بس غلطی اکڑا دا دی دلاس دا دنیا او زوانان و تعلیم فاتشو دا دنیا او ظالم دا دنیا زوانان و تعلیمون لادل تباشول ولی چې په کالج کې داسې قسمه رویه روانه ده داسې قسمه یو بېوقوفتیا داسې قسمه یو ظلم روان دی او زه لعنت هم په دغه انتظامیه باندې وایم دا انتظامیه څه چل کوي چې دومره په غټ کالج کې دننه داسې قسمه کردار کیږي هو هغه پې بالکل چوف دي آفرین شو په داسې انتظامیه باندې شه ملګرو دا ځوانان بالکل دغه ټارګیټ کوي وی فیژن نظیر الله خیبر پختونخوا له محمود خان ته هم دا افیل لی چې په دې باندې فوری طور باندې اکشن واغستی شي او داسې قسمه حرکتونه دي او داسې قسمه بېوقوفتیا او داسې قسمه یو د سپو کارنونه دي په یونیورسټیانو کالجونو کې بند کړلی شي.